وسلو کارولو ته ښیي او بیا هغه ماشومان د جنګ سیمې ته لیږي. داسې ولې کوي؟ غواړي چې د دوو ملتونو په منځ کې فتنه خوره کړي، هغوی یو بل سره په دښمنۍ واچوي. په داسې یو حالت کې هر ځای چې کوم کس مړ کېږي هغه د سولې په خبرو بده اغېزه کوي. حسناً د سازمان او د هغه د بهرنیو ملاتړ کوونکو غوښتنه همدا ده. هر څومره چې وینه تویه شي هماغومره جنګ پرمختګ کوي. هر څومره چې کرکه خپرېږي هماغومره د سولې نوښت رامنځته کېږي. هغه بې شرفه له همدې ځای نه تېرېږي. ته ډاډه یې؟ د استخباراتو له مخې همداسې ده. یو رزیل انسان دی. ماشومان تښتوي، سوریې ته یې لیږي، په بدل کې یې له سازمان نه پیسې اخلي. دا چې هغه داسې رذالت کوي نو ولې نه وژنئ؟ د بشیر وژل دومره اسانه خبره نه ده. تېره ورځ مو ایثار کړ، زه یې ټپي کړم، خپله وتښتېده. د همدې له امله جنرال زما پر ځای د دې عملیاتو مسؤلیت تاته درکړ. هلکانو، پرته له دې چې ماشومان ته زیان ورسېږي هغوی ختم کړئ. صبر وکئ، زه یې غم خورم، تاسو کار مه لرئ. زر کوئ، وخت له لاسه مه ورکوئ. زر کوئ، بیړه وکئ. هلانو پاڅېږه موږ باید پولې ته ورسېږو. زر کوه پاڅېږه، زر کوه مخکې شه. ورځ مو په خیر وروڼو. ته نو څوک یې؟ زه خبره شوم چې تاسو ماشومان تښتوئ، په سازمان یې پلورئ. تا ته وایي وړاندې مه راځه، کارونه په دې سر دې وله، پوه شوې؟ مخکې مه راځه. زر کوه، وسلې ته لاس وړاندې کړه چې په دې سر دې وبله مردار دې کړم. سمه ده، وسله پرېږدم. سمه ده ماشومانو، بس دی ارامه اوسئ. ته تکړه نجلۍ یې، انشاءالله په بشیر دې هم زور رسېږي. ته اندېښنه مه کوه، هغه رزیل بشیر ته هم خپل حد ورښایم. سمه ده، زه پرې کار کوم. عاجل امنیتي څانګه ده، شکایت مو څه دی؟ دلته جنایت شوی، راورسېږئ. زر خپله پته راکړئ، همدا اوس د امنیتي ډلې ته خبر ورکوم.